Preview. Hey ladies, drop it down. Just wanna see you touch the shy girl, go bonanza. Shake your body, dancer. السلام علیکم ملګرو، څنګه تاسو په سکرین باندې دغه ویډیو کته نو که تاسو هم دغه شانتې خپل د ټیک ټاک دپاره ویډیو جوړول غواړئ نو د پلی سټور نه به کیپ کټ انسټال کړئ. د هغې نه وروسته به تاسو ته زما د ویډیو په ډسکرپشن کې یو لینک میلاو شي نو تاسو به په دغه لینک باندې کلیک کړئ. کله چې تاسو په دغه لینک باندې کلیک کړئ نو تاسو به بیا دلته راولي. دلته نه به تاسو په دې یوز ټمپلیټ ان کیپ کټ باندې کلیک کړئ. د دې نه وروسته ملګرو تاسو به دلته نه په دې یوز ټمپلیټ باندې کلیک کړئ او فوټوز ته به راشئ. په دې کې چې ستاسو نه څومره تصویران غواړي نو هغه تصویران به تاسو دلته نه په دې کې اډ کړئ. نو کله چې ملګرو دغه تصویران تاسو په دې کې اډ شي بیا به دلته نه په دې نیکسټ باندې کلیک کړئ. نو څنګه چې تاسو په نیکسټ باندې کلیک کړئ دغه ویډیو به ستاسو تیاره شي. تاسو په سکرین باندې کتی شئ نو دا بیا ځان سره سمپل په ګیلري کې سیو کړئ. بیا په دې ایکسپورټ باندې به کلیک کړئ. ایکسپورټ ویداوټ واټر مارک باندې به کلیک کړئ نو دغه ویډیو به ستاسو په ګیلري کې سیو شي. بیا به د دې تاسو اواز څنګه چینج کوئ د هغې طریقه هم درته ښیم. ملګرو که زموږ دا ویډیو تاسو باندې لږ هم ښه ولګي نو پلیز لایک یې کړئ او خپل ملګرو سره یې لازمي شیر کړئ. نو کله چې ملګرو دغه ویډیو ستاسو ایکسپورټ شي تاسو بیا نیټ بند کړئ ځکه چې ستاسو نیټ کولاوي نو دا بیا اټومیټیک په ټیک ټاک کې اوپن کېږي. نو تاسو به دلته نه بیا په دې ډن باندې کلیک کړئ او بیا به بیک راشئ. نو څنګه تاسو بیک راشئ بیا به دلته په دې نیو پروجیکټ باندې کلیک کړئ. دلته نه به ویډیوز ته راشئ. کومه ویډیو چې اوس موږ د کیپ کټ نه ایکسپورټ کړله دغه ویډیو باندې به کلیک کړئ او ایډ باندې به کلیک کړئ نو دغه ویډیو به ستاسو په کیپ کټ کې ایډ شي. بیا به د ویډیو اخر سر ته راشئ. دلته کیپ کټ یو لوګو راځي په دې به کلیک کړئ دا به دلته نه ختمه کړئ. اوس په خپل دې ویډیو باندې کلیک کړئ. ایسته والیوم ته به راشئ په دې به کلیک کړئ د دې اواز به بند کړئ. اوس په آډیو ته راشئ ایکسټریکټډ ته به راشئ او په دې کې تاسو د کومې ویډیو آډیو لګول غواړئ هغه ویډیو به دلته نه راواخلئ. امپورټ ساوند اونلی باندې به کلیک کړئ نو د دغې ویډیو آډیو چې کوم دی هغه به ستاسو په دې ویډیو کې هم ایډ شي. نو ملګرو ډېر زیات اسان طریقه وه. په دې طریقې سره تاسو خپله دا ویډیو تیارولی شئ.